د مینې کشمې بیا د وصل ثمرانې ولې د مینې کشت مې بیا د وصل ثمرانې ولې هیلو مې نوې کال ته نوې اجارانې ولې هیلو مې نوې کال ته نوې اجارانې ولې پر حقیقت یې سترګې پر حقیقت یې سترګې پټې کړې چې مخ ته مې ستا پر حقیقت یې سترګې پټې کړې چې مخ ته مې ستا ما د کتاب پر ځای وسپینه سپارانې ولې ما د کتاب پر ځای وسپینه سپارانې ولې د مینې کښت مې بیا د وصل ثمرانې ولې هیلو مې نوې کال ته نوې اجارانې ولې ځینو پر ځینو د خوښۍ ګلونه وپاشله ځینو پر ځینو د خوښۍ ګلونه وپاشله ځینو پر ځان باندې د وشکو پوارانې ولې د مینې کښت مې بیا د وصل ثمرانې ولې هیلو مې نوې کال ته نوې اجارانې ولې نوره ښکلا یې قرباني کړله د نورو سترګو نوره ښکلا یې قرباني کړله د نورو سترګو صرف آینه یې د خپل مخ په نندارانې ولې صرف آینه یې د خپل مخ په نندارانې ولې هیلو مې نوې کال ته نوې اجارانې ولې ژوند د چا یې څه راځه چې سره جوړه وکړو ژوند د چا یې څه راځه چې سره جوړه وکړو تا ته مې لور نیولي ځان ته مې یاره نیولې د مینې کښت مې بیا د وصل ثمرانې ولې هیلو مې نوې کال ته نوې اجارانې ولې شناخت یې څو مخه لري څو ژبې په خوله کې لري شناخت یې څو مخه لري څو ژبې په خوله کې لري باور یې ځکه مې لا کونجو کنارانې ولې باور یې ځکه دغه کونجو کنارانې ولې د مینې کښت مې بیا د وصل ثمرانې ولې هیلو مې نوې کال ته نوې اجارانې ولې ډېره زیاته مننه ښاغلی بریالی باور صاحب کور مودان ژوندی اوسې ډېر ښه خوند یې وکړي چې هم خپل شعر او هم په خپل غږ کې و البته ترنم کې نو کور مودان ژوندی اوسې کلام مو ګړندی ورپسې ښاغلی زبیر احمد احسان رابولو انتخاب شعر ته وایي که ته اور شې که لمبه در غاړې وزم که ته اور شې که لمبه در غاړې وزم زه یېرېږم نه راځه در غاړې وزم السلام علیکم خدای دې وکړي تاسې ټول روغ جوړ او خوښ خوشحاله یاست هیله من یم چې زما لرلې سره ستاسې د خوښۍ وړ وګرځي وایي مرغکۍ مې د زړګي رنځوره ښه ده مرغکۍ مې د زړګي رنځوره ښه ده زندګي تر یو حد مجبوره ښه ده کلم ښه دی کتاب ښه دی په لاسو کې کلم ښه دی کتاب ښه دی په لاسو کې خو تر دې هم کله کله توره ښه ده د هېواد مینه مې ورولي غذا ته د هېواد مینه مې ورولي غذا ته خوږه یاره تر تا کله هوره ښه ده که د خپل وجود بقا غواړي ملګرو که د خپل وجود بقا غواړي ملګرو دشمنانو باندې مور تل بوره ښه ده د وطن عشق نشې ته دې حیران یم د وطن عشق نشې ته دې حیران یم
چې لسو چند لوراسان ګورو شده سترګې ژاړي نه چې اوښکې کړې ورانه سترګې ژاړي نه چې اوښکې کړې ورانه ستا ښکلا مې د زړګي انځوره ښه ده دانش لار د یار په سترګو باندې ګوري دانش لار د یار په سترګو باندې ګوري دا رڼا تر بله هره نوره ښه ده متاسفانه چې ویان صاحب وړاندوینه وکړله چې وخت کم دی کنې یو بل غزل هم را سره وه خیر هغه بل وخت سره ګورو مننه ډېره مننه ښاغلی احسان صاحب مات زنځیرونه تاریخي او محبس پاته دی بندي مرغه ترې نوتلی کپس پاته دی بل څوک نسته په کارځای کې زه وروستی نفر یم زما فکر ستا سره دی ځکه مې کار پس پاته دی ډېره مننه راځو ښاغلی اغاولي احساس صاحب اورو ښاغلی اغاولي احساس وایي ته چې وایې د ټول کور سره کړپه چې د خواښ او مژور سره کړپه ګوړی به وخاندو ته چې وایې د ټول کور سره کړپه چې د خواښ او مژور سره کړپه په بانډار کې چې حجت تر حد بالا سي د ځوانانو بس پر زور سره کړپه ژمن صاحب په بانډار کې چې حجت تر حد بالا سي د ځوانانو بس پر زور سره کړپه ماشومان به خامخا غلي د باندې چې د پلار او یا د مور سره کړپه روبین صاحب تاسو د ډالۍ وي ماشومان به خامخا غلي د باندې چې د پلار او یا د مور سره کړپه د بعضو خلکو ګواښ ته چې څوک ورسي دا بعضو خلکو ګواښ ته چې څوک ورسي دوی نو زور واخلي او نور سره کړپه د دوو بونو به قرار ورځ وچیري د دوو بونو به قرار ورځ وچیري یا پر ګوټو یا پر ووس سره کړپه پر خندا باندې چې وای پر خاون باندې چې لږ نیوکه وکي پر خاون باندې چې لږ نیوکه وکي د ورینداري او د یورس سره کړپه د احساس اغاولي زړګی کباب سي چې د خوند او د ورور سره کړپه ته چې وایې د ټول کور سره کړپه چې د خواښ او مژور سره کړپه دا چې یادونه هم وسو خو زه شاید یو بل غزل هم ووایم ځکه چې زه دا ډېر وخت نه یم راغلی یو بله طنزیه غزل هم درسره وایم خدای چې د ټولو د خوښۍ وړ به وګرځي روبین صاحب ستاسو په اجازه باندې وای یو دی د دې دوه د هغې زامنان راوړم په کال کې حتما 3 زامنان ټوله ته د ډالۍ وي وای یو دی د دې دوه د هغې زامنان راوړم په کال کې حتما 3 زامنان وې درولمه د کډې بار ته یو دوا غواړي بل جامې زامنان وې درولمه د کډې بار ته یو دوا غواړي بل جامې زامنان وای خیرن پیرن دي په شرمېږم په خدای فضلي صاحب خیرن پیرن دي په شرمېږم په خدای اوس مې بند کړي د کوټې زامنان وای چې د چنګیز خبیث ریکارډ مات نه کم چې د چنګیز خبیث ریکارډ مات نه کم لا به راوړمه تر هغې زامنان وای 1100 زما په کول کوي نور دي په کول د ماینې زامنان 1100 زما په کول کوي نور دي په کول د ماینې زامنان تر زنګو ډېر دي ور رانیسم چې الله د مور سره دي په کښې زامنان تر زنګو ډېر دي ور رانیسم چې الله د مور سره دي په کښې زامنان اغاولي احساس کوي لیونی څوک یې پاج ویسي څوک صدرې زامنان یو دی د دې دوه د هغې زامنان راوړم په کال کې حتما 3 زامنان او تر زنګو ډېر دي ور رانیسم چې الله د مور سره دي په کښې زامنان بیاباني صاحب وایي چې د اختر سي سهار دی سکتار روان په نه غورې ورځ نه مړیږي زما د اخشام ثبت کیږي نو ډېر زیاته مننه د ګوهر ګونا بسوي غواسان چې نه پوهیږي غواسان چې نه پوهیږي د ضرر ګنا بسوي طبیبان چې نه پوهیږي طبیبان چې نه پوهیږي په هر دام چې نقشې وځي ښایسته مرغان د مینې په هر دام چې نقشې وځي ښایسته مرغان د مینې
د سنگر گناه بڅوي سیادان چې نه پوهیږي سیادان چې نه پوهیږي د گوهر گناه بڅوي غواسان چې نه پوهیږي غواسان چې نه پوهیږي د ضرر گناه بڅوي طبیبان چې نه پوهیږي طبیبان چې نه پوهیږي داسې باغ چې د ازاله څه ګونګی او لیونی وي داسې باغ چې د ازاله څه ګونګی او لیونی وي د خطر ګناه بڅوي بې دردان چې نه پوهیږي بې دردان چې نه پوهیږي د گوهر گناه بڅوي غواسان چې نه پوهیږي غواسان چې نه پوهیږي د ضرر گناه بڅوي طبیبان چې نه پوهیږي طبیبان چې نه پوهیږي د کعبې چې بتخانې ته چې لښکر د جاهلانو د کعبې چې بتخانې ته چې لښکر د جاهلانو د نظر ګناه بڅوي عجبان پوهیږي عجبان پوهیږي د گوهر گناه بڅوي غواسان چې نه پوهیږي غواسان چې نه پوهیږي د ضرر گناه بڅوي طبیبان چې نه پوهیږي طبیبان چې نه پوهیږي حق پراس بڅګلې ده لیونیانو څخه وکړي حق پراس بڅګلې ده لیونیانو څخه وکړي د دفتر گناه بڅوي چې پوهان وي نه پوهیږي چې پوهان وي نه پوهیږي د گوهر گناه بڅوي غواسان چې نه پوهیږي غواسان چې نه پوهیږي د ضرر گناه بڅوي طبیبان چې نه پوهیږي طبیبان صدیق صاحب لتنهایی میزان خلاص کړي په نوښت باندې لتنهایی میزان خلاص کړي په نوښت باندې ستا تصویران مې رسموله پر بالښت باندې یو څو شیبې مې د هوا پر مری لاس ونیوي یو څو شیبې مې د هوا پر مری لاس ونیوي غوښتل مې بود کړم د مینې په ارزښت باندې ډېر مننه ښاغلی کانې صاحب د نننۍ غونډې مشر ښاغلی اسدالله غالب صاحب را بولو ښاغلی غالب وای الهام راغلی در کتلای سم کنسم الهام راغی در کتلای سم کنسم په غزل جنازه ولای سم کنسم
ما په سخته کې در وننګوه یاره ما په سخته کې در وننګوه یاره چې وتا ته رسېدلی سم که نه سم ما په سخته کې در وننګوه یاره چې وتا ته رسېدلی سم که نه سم نه کوثر سته نه خمار پر خلوت شیخه نه کوثر سته نه خمار پر خلوت شیخه تر ساقي پورې ورتللی سم که نه سم راته کښېنه راته ګوره راته خانده راته کښېنه راته ګوره راته خانده چې تصویر دې رسمولی سم که نه سم څه دې ولیدل په پټو سترګو یاره څه دې ولیدل په پټو سترګو یاره چې د خوب تعبیر کولی سم که نه سم ته د زړه حال چاته مه وایه رحمانه ته د زړه حال چاته مه وایه رحمانه زه و یار ته حال ویلی سم که نه سم یوه کونډه افسانه راباندې واوره یوه کونډه افسانه راباندې واوره چې دوې اوښکې تویولی سم که نه سم د غالب غزل یې واورېده شاعره د غالب غزل یې واورېده شاعره په محفل در ګډېدلی سم که نه سم الهام راغی در کتلی سم که نه سم په غزل یې یادولی سم که نه سم مننه د توجه سم زړه مې سینه کې نه و تا ته له کتو مخکې زه در مین وم ملالیه له لیدو مخکې بېګا مې سمې چیغې وکړلې د زړه له درده زه څه خبره ومه د زړه له خوږېدو مخکې ډېره زیاته مننه ښاغلي غالب صاحب کور مو ودان ښاغلي مولوي احسان صاحب په درنښت رابولو مولوي احسان صاحب په درنښت یې راکړو تم صاحب وایي ښه نه ښکاري د تشو ارادو په لپټه کې ښه نه ښکاري د تشو ارادو په لپټه کې د ژوند شهزادګۍ خوند که د جذبو په لپټه کې طالب زړه مې پرې ځکه ځان سېځي لکه پتنګ طالب زړه مې پرې ځکه ځان سېځي لکه پتنګ د دین سمع چې ګوري د لمبو په لپټه کې د هیلو سوی باغ ته راوړم د حسن ناوې د هیلو سوی باغ ته راوړم د حسن ناوې د وینو د سپېڅلو پسرلو په لپټه کې زما پښتون تندي سره د زخم تاج مزکه زما پښتون تندي سره د زخم تاج مزکه حاجي صاحب داستا پښتني سترګې د رنجو په لپټه کې داستا پښتني سترګې د رنجو په لپټه کې احسان به څه ووایي دنیا څه د یو میدان او دنیا څه د یو میدان دی او ډګر دی دنیا څه د یو میدان دی او ډګر دی امتحان ته چمتو شوی د بشر دی امتحان هم یې سوالونه مختلف دي امتحان هم یې سوالونه مختلف دي هم یې وخت ډیر مختلف د هر نفر دی که خانی که سلطنت او که شایست دی که خانی که سلطنت او که شایست دی امتحان دی اولادونه که ټبر دی مریضی که غریبی او بیوسی ده مریضی که غریبی او بیوسی ده هم ستړیا او زحمتونه که سفر دی بس تقوا د دغه ټول ژوند هدف دی بس تقوا د دغه ټول ژوند هدف دی د تقوا انجام احسان مولا بهتر دی د تقوا انجام احسان مولا بهتر دی امتحان ته چمتو شوی د بشر دی دنیا څه د یو میدان دی او ډګر دی ډیره مننه زما غوښتنو ته د یا په معنا سر شورول زما غوښتنو ته د یا په معنا سر شورول دا د جلیو اورېدل د نوي کښت باندې ستا د وریځو له هستۍ مننه ستا د یادونو د وریځو له هستۍ مننه زړه مې ژوندی ساتي د مینې په اورښت باندې ډیره مننه ښاغلی احسان صاحب راځو یو بل ترنم اورو ښاغلی عبدالحق شهاب را بولو چې راسي او ترتیب کړی ترنم پر برخوال ولورو ښاغلی شهاب
څه عجیبه کارنامې لرې هېواده، څه عجیبه کارنامې لرې هېواده، دښتې غرونه شنې درې لرې هېواده. و ښایسته دې دا ټول جهان حیران دی، و ښایسته دې دا ټول جهان حیران دی. وچو غرو کې شنې چینې لرې هېواده، د نړۍ و هر مغرور او کبرجن ته، د نړۍ و هر مغرور او کبرجن ته خدای درکړې سترګې سرې لرې هېواده. د کفري جهان جګړې ته خدای درکړې، د کفري جهان جګړې ته یې درکړې، په نصرت کې فرشتې لرې هېواده. چاته تریخ زهر قاتل افغانستان یې، چاته تریخ زهر قاتل افغانستان یې، چاته شاتې څه خوږې لرې هېواده. مننه یو شنی ترنم دی، خدای دې وکړي چې تاسو د خوږې وګورئ. ترنم کې به نه درته ووایم، ډیپلومه یې درته وکړم. دا زموږ د سترګو وړاندې یو قوي فوج جوړېږي، دا زموږ د سترګو وړاندې یو قوي فوج جوړېږي، نړېدلی ودانېږي، د نړۍ سره سیالېږي. ګران ګران وطن، ګران ګران وطن. وخت به راسي بیا به سیال وي، په هر څه به بیا سنبال وي. وخت به راسي بیا به سیال وي، په هر څه به بیا سنبال وي. هر یو زخم هر پرهار ته یې پټۍ لګول کېږي، نړېدلې ودانېږي، د نړۍ سره سیالېږي. ګران ګران وطن، ګران ګران وطن. شکر اوس ولو خپلواکه، سولو خلاص د بل له واکه. شکر اوس ولو خپلواکه، سولو خلاص د بل له واکه. اوس یې غېږه کې باتور او شملور زرنې ګرځېږي، نړېدلې ودانېږي، د نړۍ سره سیالېږي. ګران ګران وطن، ګران ګران وطن. یو امیر یو مرهبر دی، پرې راټول افغان ټبر دی. یو امیر یو مرهبر دی، پرې راټول افغان ټبر دی. اوس پر ځای د نفاق ګوره، د وحدت رسۍ غوړېږي، نړېدلې ودانېږي، د نړۍ سره سیالېږي. ګران ګران وطن، ګران ګران وطن. دا ارمان د ملا عمر وطن، ګران ګران وطن. دا سپېڅلی نظام ګورئ، دا ستاسو قیام ګورئ، په شریرو او بدمخو خلکو ډېر ژر رانړېږي، نړېدلې ودانېږي، د نړۍ سره سیالېږي. ګران ګران وطن، ګران ګران وطن. بس د نور زهیر شهابه، څه لا نور لیکې جنابه. بس د نور زهیر شهابه، څه لا نور لیکې جنابه. په همدغه سره ستا زخمي زړګۍ نور ملهمېږي، نړېدلې ودانېږي، د نړۍ سره سیالېږي. ګران ګران وطن، ګران ګران وطن. د توجه څخه نړۍ نړۍ مننه. نو ورپسې ښاغلی فضلباري فضلي راګورو په ډېر آرامښت. بوتان پکیسرا کی جل چپاسوم د هر مسلم پر زړه نوښتا سو ستا پر نام جوړم چې کلمه سوم د هر مسلم پر زړه نوښتا سو ستا پر نام جوړم
له هر ستم ټول په امان سو له هر ستم ټول په امان سو ستا دین و موږ ته د سر خیمه سوه د هر مسلم پر زړه نوشته سوه ستا پر نام جوړم چیر سو نازیلم پر تا فرقان چیر سو نازیلم پر تا فرقان رانا و مشت هر تیارا سوم د هر مسلم پر زړه نوشته سوه ستا پر نام جوړم په زلباري سوم هر ځای کامیابم په زلباري سوم هر ځای کامیاب تل ستا پر خوا چې زما رابطه سوم د هر مسلم پر زړه نوشته سوه ستا پر نام جوړه چې کلمه سوم د هر مسلم پر زړه نوشته دا زموږ د سترګو وړاندې غني دا چې څه تېرېږي دا زموږ د سترګو وړاندې غني دا چې څه تېرېږي او بهادرم ملت غرقېږي او ودان وطن نړېږي دا زموږ د سترګو وړاندې غني دا چې څه تېرېږي ډېره مننه ښاغلی فضلي صاحب د بولدک ولسوالۍ څخه راغلی میلمه ښاغلی سید محمد صدیق صاحب رابولو ښاغلی صدیق صاحب د هرې هیلې او ارمان تر شا یې د هرې هیلې او ارمان تر شا یې ته مې د اوښکو د باران تر شا یې سپېره قسمته څنګ مې مه راپرېږده سپېره قسمته څنګ مې مه راپرېږده ته لکه سیوری را روان تر شا یې احساسه ښه په جګه غاړه ګرځه احساسه ښه په جګه غاړه ګرځه تل مې ساتلی د وجدان تر شا یې خاله تا هم د یار ښکلا ساتلې خاله تا هم د یار ښکلا ساتلې خو په ښایست کې د پیزوان تر شا یې مننه خاله تا هم د یار ښکلا ساتلې خو په ښایست کې د پیزوان تر شا یې پر زړه مې بیا غشي راوورېدل پر زړه مې بیا غشي راوورېدل ضرور به بیا ته د کمان تر شا یې چاته رحم چاته قهار یې خدایه چاته رحم چاته قهار یې خدایه د هر وګړي د ګمان تر شا یې مودې خو ډېرې پر صدیق واوښتې مودې خو ډېرې پر صدیق واوښتې چې لا به ته د کوم زمان تر شا یې چاته رحم چاته قهار یې خدایه د هر وګړي د ګمان تر شا یې له پاملرنې مو دنیا ډېره زیاته مننه زموږ دروند مېلمه ښاغلی صدیق صاحب له بولدک ولسوالۍ څخه د بیا راتګ په هیله یم نو بیا هم کوچنۍ غوښتنه ده چې یو غزل وایست ځکه ملګري زیات دي چې ټولو ته نوبت ورسېږي نو نوبت به ورکړو ښاغلي سید رحمان ظهیر ته راختلی به افتاب وې زه به مړ یم راختلی به افتاب وې زه به مړ یم ټول وجود خانه خراب وې زه به مړ یم چې بدن مې د مرغانو د خوراک سوتا راکړی سخت عذاب وې زه به مړ یم که هغه نغمه دې سور کړله صاحبه سر مې ایښی پر رباب وې زه به مړ یم زما هم سلامونه نیکې هیلې مینه آداب تاسو ټولو درنو ته سره اغداس وایم په دې هیله چې د لوی کندهار ادبي بهیره به په خیر او عافیت را رسېدلي یاست مخکې به تونه مې خپل اوس هم یو انتخاب غزل دی په دې هیله چې تاسو به د خوښ ورکړي
که سر دی او که پای د سمندر زړه را ډک دی نور په خدای د سمندر ریبار نه کوي مرزه د یار په څیر ویاله کله نیسي ځای د سمندر اوبوم یې که ګلاب وي که اغزی اوبوم یې که ګلاب وي که اغزی دا عادت لرم های د سمندر دوی ته نه دی معلوم کیف د محبت دوی ته نه دی معلوم پای د سمندر چې زما په باب یې خدای ته وای نیولې کاش لاسونه یې خویه وای د سمندر مننه چې زما په باب یې خدای ته وای نیولې کاش لاسونه خویه وای د سمندر سرگردان به معصوم نه وای مازیګر سرگردان به معصوم نه وای مازیګر که یار غاړې ته راتلای د سمندر اوبوم یې که ګلاب وي که اغزی دا عادت لرم های د سمندر پر دې بیریږم چې یو ورځ به مو له زړو ووځي پر دې بیریږم چې یو ورځ به مو له زړو ووځي چې څوک څه نه لیکي د مینې پر کمښت باندې روبینه زما به په هغه ګړي کې ته رایاس وې چې چا به څه ویل د خلکو پر ګرانښت باندې ډېره مننه ښاغلی ظهیر صاحب راځو ښاغلی جانان فضلي د ښه ترنم لپاره رابولو ښاغلی جانان فضلي ستا روزې ته ځم ستا روزې ته ځم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا ستا روزې ته ځم ستا روزې ته ځم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا نظر وکړه پورته سه بل څوک نه لرم زه نظر وکړه پورته سه بل څوک نه لرم زه یا امام الانبیاء پر تا وایم کلمه په ژړا ژاړم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا په ژړا ژاړم په ژړا ژاړم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا ستا روزې ته ځم ستا روزې ته ځم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا ستا د رضوی دی مقصد خبر الله سمات ستا د رضوی دی مقصد خبر الله سمات پټ بنگلی کی د ارمان لرم بندو لبات په ګناه غرکیم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا په ګناه غرکیم په ګناه غرکیم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا د غنی بادر کعبه د ټول اسلام قبله د غنی بادر کعبه د ټول اسلام قبله توافونه پر کوي ملائکه همیشه کله به وینم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا کله به وینم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا ستا روزې ته ځم ستا روزې ته ځم
یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا په جړا جړم ساجد په دربار کې د خالق په جړا جړم ساجد په دربار کې د خالق تا حبیب حبیب بوله یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا تا حبیب حبیب بوله یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا ساروزه روزه تزم ساروزه روزه تزم یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا یا رسول الله زموږ رهنما حبیب خدا